خلق تاسو ګوري خواوشه په قسمه قسم فتنو کې مبتلا دي. دا د تصوف فتنې دي، دا د رفس فتنه ده، دا چې کوم دی د انکار حدیث فتنې دي، دا د الحاد فتنې دي، دا د بدعات فتنې دي، دا د شرکیات دامونه او جالونه غوړېدلي ځای په ځای. او په دې ټول ماحول کې الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو دغه فتنو نه محفوظ کړي او په خپل توحید یې پوهه کړي، د خپل نبی صلی الله علیه وسلم په سنتو یې پوهه کړي. په الله مې د قسمي که د دین به عظیم نعمت په مخ د ځمکه بلي. په دې د الله رب العالمین شکر ایسته پکار دی. لکه تېره جمعه مې درته دا ویل، دا په عقل نه ده، دا په هوښیارتوب نه ده چې ګینې مونږ ډېر هوښیار یو عقلمند یو ځکه هم دا عقیده نصیب شوې. والله که دا په عقل میلاویږي، دا د الله رب العالمین په فضل میلاویږي. تېره جمعه مونږ د الله رب العالمین په انعاماتو خبره کوله چې دومره ډېر دي مونږ یې شمارلی نه شو. او قرآن کې الله دا خبره ذکر کړې ده، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. که تاسو د الله د انعاماتو شمار شروع کوي په خپل شمار کې نشئ راګیرولی. بیا دا خبره موږ وکړله چې انعامات دوه قسمه دي، یو دینی او دویم دنیوي. خو د ټولو نه لوی نعمت هغه د دین نعمت دی زما محترم ورونو. دې وجې نه کله چې تاسو وګورئ قرآن کریم ته الحمدلله دلته دورې له ملګري راغلي دي او زموږ عام ملګري هم د درسونو عادت دي. په دې قرآن کریم کې که موږ وګورو واقعات راځي د انبیاء کرام علیهم الصلاة والسلام او دغه رنګ د هغوی د امتونو مؤمنانو د دنیا یې همیشه قربان کړي ده په دین باندې. دې نه دا معلومه شوه چې دا دین اصل کې قیمتي سرمایه ده. دا هجرت چې زموږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم کړی دی، دغه رنګه نورو انبیاو هجرتونه واقعات قرآن کې ذکر دي. صحابه کرام رضی الله عنهم د مکې په شانته ځمکه پرېږدي او هجرت کوي. دا هجرت کول دا ټکې په خوله ویل ډېر اسان دي، خو کله چې یو انسان عملا د داسې صورتحال سره مخامخ شي بیا به ورته د دې د زور پته ولګېږي چې دا څومره زور غواړي. خپل اهل و عیال او خپل کلی ولس، خپل کاروبار تجارت، خپل زمینداره او زراعت، خپل غم خادي او ټول خواهشات شاته غورځول او د الله دپاره چې د هجرت کول. نو دا لوی عمل دا قرآن کریم کې الله رب العالمین د بعضو انبیاو هم ذکر کړی دی چې خپل علاقې او خپل کلي پرېښي دي. نو معلومه شوه چې دا قیمتي دنیا د دین دپاره هغه قرباني کړې ده. په دین باندې دا نه ده غوره کړې زما محترم ورونو. نو اصل سرمایه عظیم او قیمتي سرمایه هغه د دین سرمایه ده. زموږ ستاسو خوږ نبی صلی الله علیه وسلم چې کله د مکې نه هجرت فرمایلو او د حدودو د مکې نه وتو شاته مخ راوګرځو، د مکې ښار ته وکتل او وی ژړلې، سترګو مبارکو نه اوښکې لاړې او وی ویلې قسم په الله ای مکې انک لاحب البلاد الى الله وانک لاحب البلاد الی. ای د مکې ښاره الله رب العالمین تم ډېر محبوب ښاري په ښارونو کې او ما تم ډېره زیاته ګرانه محبوبه یې، ځکه چې د پلار نیکه وطن ما په خپله خوښه ته نه پرېښودې، خو دې خلکو زه د الله د دین دعوت ته پرې نه ښودم. رکاوټونه دي، مشکلات دي، الله ما ته وایي دا مکه پرېږده، نو زه ځکه پرېږدم. او صحابه چې کله بیا مدینې ته لاړه، د مدینې تبو راګیر کړه، ابوبکر صدیق رضی الله عنه په مکه پسې جړل. عایشه رضی الله عنها فرمایي زما پلار به جړل، زما بابا جان به مکه یادوله، د پلار نیکه وطن به یادو. خو د الله امر و د الله د دین دپاره د هر څه پرېښي. بلال به پرېوته، د مکې تبو نیولی و، په تکلیف کې او بیا به مکه یادوله. الا لیت شعری هل ابیتن لیلة بواد وحولی اذخر وجلیل. آیا په ما به بیا هغه وخت رانشي چې زه به په مکه کې شپه وکم؟ آیا بیا به الله هغه وخت رانولي چې زما نه ګیر چاپېره به د هغه اذخر او د جلیل دا د مکې بوټي او واښه دي، دا به زما نه ګیر چاپېره او په هغه صحراونو کې به زه ګرځمه. دا بیا ارمان کو په مکه پسې. دا یې د څه دپاره پرېښې وه؟ د الله سبحانه وتعالی د دین دپاره. معلومه شوه چې دین اصل سرمایه ده او دین اصل نعمت دی زما محترم ورونو. بیا په نوم باندې بله عظیمه د احسان او د نعمت او د خوشحالۍ خبر په موږ تاسو دا ده
چې د دین او د مسلمانانو په نوم باندې خو په دنیا کې تقریبا سکم 2 به انسانانو سیږي، په ټولو باندې د مسلمانانو نوم پروت دی. خدا الله رب العالمین عظیم نعمت بیا په هغه ملګرو، په هغه دوستانو، په هغه مسلمانانو دی چاته چې الله سبحانه وتعالی خیسته منهج ورکړی دی، منهج نبوي باندې پوه کړی دی، په اصل دینی پوه کړی دی، او د قرآن او حدیث او دغه رنګه د قرآن او سنت په هغه صفا دین باندې روان دي. خلق تاسو ګورئ خواوشه په قسمه قسم فتنو کې مبتلا دي. دا د تصوف فتنې دي، دا د رفس فتنه ده، دا چې کوم دی د انکار حدیث فتنې دي، دا د الحاد فتنې دي، دا د بدعاتو فتنې دي، دا د شرکیاتو دامونه او جالونه غوړېدلي ځای په ځای. او په دې ټول ماحول کې الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو د دغه فتنو نه محفوظ کړي او په خپل توحید یې پوه کړي، د خپل نبی صلی الله علیه وسلم په سنتو یې پوه کړي. په الله مې د قسمي که د دین به عظیم نعمت په مخ د ځمکه بلي. په دې د الله رب العالمین شکر ایسته پکار دی. لکه تېره جمعه مې درته دا ویل، دا په عقل نه ده، دا په هوښیارتوب نه ده چې ګینې مونږ ډېر هوښیار یو عقلمند یو ځکه هم دا عقیده نصیب شوې. والله که دا په عقل ملاویږي، دا د الله رب العالمین په فضل ملاویږي. د الله رب العالمین هغه دا احسان دی په مونږ باندې، د هغه طرف نه خاص یو نعمت دی په مونږ تاسو، نو د دې شکریه ادا کول پکار دی. زما محترم ورونو، کوم آیت چې ما ولوست ای کې الله رب العالمین فرمای وما آتاکم الرسول، تاسو ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څه درکي فخذوه، راوی نیسئ، عمل پې وکئ، په هغې باندې خپل ژوند مبارک او جوړی کوئ. وما نهاکم عنه فانتهوا، او کوم څیز نه چې منع کي د هغې نه ځان وساتئ. دا یو قاعده کلیه ده زما محترم ورونو په باب د اتباع کې چې په دې آیت کې ذکر ده. موږ به امر او نهي د نبي ته ګورو، څنګه چې موږ د الله په احکاماتو کې د الله سبحانه وتعالی امر او نهي ته ګورو، دغه شان نبي صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې اوامر او نواهي ذکر کړي. ای زما امته دا کار وکئ، ای زما امته دا کار مه کوه. شیخ غلام الله رحمتي رحمه الله، الله دې قبر د نور نه ډک، هغه به فرمایل وی دین د څه نوم دی؟ وکړه مکړه. هغه به خپل الفاظو کې ویل وکړه مکړه، دین د دې نوم دی. دا کار وکړه، الله وی رسول وی وکړه، دا کار مه کوه ځکه الله ته منع کړی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته منع کړی. زمونږ په د طلباو او د علماو په اصطلاح کې ورته اوامر او نواهی وی. کوم کارونه باندې چې الله او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم امر کړی دی، هغې ته راتګ، د الله نه توفیق غوښتل چې یا الله مونږ باندې د دې کارونو توفیق راکړه چې عمل پې وکړو، مونږ باندې خپل فضل وکړه چې زمونږ ژوند په دې سنتو باندې آباد شي، ستا په اوامرو آباد شي. او چې کوم نواهي دي د هغې نه پناه غوښتل چې یا الله مونږ ته وساتې، الله زموږ حفاظت وکړي. ځکه به نبي علیه السلام په دعاګانو د استفتاح د مانځه کې یو دعا دام ویله، اللهم باعد بیني وبین خطایای کما بعدت بین المشرق والمغرب. یا الله لرېوالی راوله زما او زما د ګناهونو او د نافرمانو په مابین کې، دومره مې ترې لرې کړه لکه دا مشرق چې د مغرب نه لرې دی او جدا دی. دا مونځ به شروع کوو د دې ځای نه چې الله رب العالمین موږ د نواهیو نه وساته. کوم کارونه چې تا منع کړي، ستا رسول صلی الله علیه وسلم منع کړي دی، یا الله موږ له توفیق راکړه چې نه ځان وساتو. په هغه نواهیو کې شدید ترینه نهي د بدعاتو نه ده. لکه نن انشاءالله دې باندې زه مختصر خبره کوم. او په دې میاشت کې موږ له خلک مازغه خراب کړي او دا سوالات را رواني تر بېګا او پرونه پورې چې جدا شب برات او لیلة البراء او لیلة النصف من شعبان او په دې کې دا قیام اللیل څنګه دی او د دې روژه نیول. زما محترم ورونو خلاصه یې دا ده د دې ټول بحث چې په دې کې صحیح صریح حدیث نه دی راغلی چې سند بالکل روغ او سالمي او زمونږ د نبي خبرې هغه به مونږ ته رارسیږي په کره سندونو چې کله د هغې هر یو راوي کره و، ځکه دا دین کاره دی، دا دین مضبوط دی. نو دا مضبوط رواتو مضبوط رجالو را رسولی دی چې مضبوط رجال پکې نه او دغه رنګه ثقه روات پکې نه، نو دا دین داسې د هر چا نه نه نقل کېږي. زما محترم ورونو د دې دپاره پیمانه ده. موږ او تاسو د دنیا په باب کې د هر چا په خبره اعتماد نه کوو، او دا د جرح او تعدیل اصول په قرآن کې ذکر دي. دا منکرین حدیث په موږ یو سوال او اعتراض دام کوي چې دا د اسماء رجالو دا د علم د کوم ځای نه راغلی دی، او دا د جرح او تعدیل د علم تاسو د کوم ځای نه راوښکلی دی. موږ وایو دقه خو په تاسو الله شړق راغورځولی دی چې د الله په کتاب نه پوهېږئ.
قرآن کې الله رب العالمین دا زی په زیر دي قواعد ذکر کړي دي چې اوس یې تفصیل ټیم نه دی، صرف یو آیت د نمونې دپاره. یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والاو. سورت حجرات کې چې الله رب العالمین فرمایي چې تاسو ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، که یو فاسق بی اعتماده بی احتیاط انسان چې دا جبه بی کنټروله خوځېږي، کذب او دروغ ترې راوځي، د داسې انسان خبره په هغې باندې اعتماد مه کوئ. دا الله رب العالمین ته قرآن کې فرمایي که داسې یو فاسق سړی تاسو ته یو خبر راورسوي، حالانکه دلته خبر د دین او دنیا دواړو مراد دی، نو چې د دنیا یو خبر مونږ ته څوک رارسوي مونږ پکې احتیاط کوو چې لکه دا سړی معتمد دی که غیر معتمد دی، نو چې زما نبي ته خبره منسوب کوي نو زه به دا چانبین نه کوم، زه به پکې دا تحقیق نه کوم چې سړی کره دی که کوټه دی. دا قرآن مونږ ته د اصول راښودلي. فاسق سړی دی، ګیرې پرېښې ده، د شپې به تهجد هم کوي، 5 وخته مونځ به هم کوي، خو دا مرض پکې ده چې دروغجن دی. او دا چې کله د جرح او تعدیل کتابونه موږ تاسو ګورو، نو په یو راوي چې کله جرح یو عالم شروع کی وایي راځئ چې د هغه چا تذکره وکړو چې زموږ نه مخکې به انشاء الله جنت ته تللی. سړی وایي نیک سړی و، ښه سړی و، روژې هم نیولې، عبادتونه هم کول، خو دروغ ترې صادرېده. کمزوري پکې یو انسان، یو انبیا دی چې د ګناه نه پاک دی. سیء الحفظ و، نیک سړی و، متقي و، پرهیزګار و، تهجد ګزار، نفلي روژې نیولې، الله ته جړا کوله، خو حافظه خرابه وه، جنت ته به تللی، خو د دین په دې په روایت په باب کې کمزوری، نور به جنتي انشاءالله جنت ته به تللی. الله رب العالمین به ورله غټ غټ انعامات ورکړي که نیک سړی و. سیء الحفظ تام الضبط نه و، خبره ورته سمه نه یادېدله. نو دا خو زما محترم ورونو دا اصول په قرآن کې هم ذکر دي، دا الله رب العالمین کتاب هم ذکر کړي دي. چاسې نه ګوره تاسو ته د دنیا یو خبر څوک راورسوي او په هغې ته کاروایي وکړي، یو دم اعتبار ان تصیبوا قوما بجهاله فتصبحوا على ما فعلتم نادمین. ته به راولګي د جهالت د وجې نه، د ناپوهۍ د وجې نه، ځکه د خبرې تحقیق دې ونه کړلو، بلا تحقیقه دې په دې خبره کاروایي او عمل وکړلو، وروسته به بیخ پیمانه شي چې ولې مې داسې کول، خبره خو دروغ وه. یو سړي ته چا ویل چې سپي د نه غوږ ویوړو، سپي بس یې منډې کړه، لکه دا غوږ دی ځکه ته لږ معمولي لاس اوچت کړه چې وړی دی او که نه. زما محترم ورونو د الله نبي فرمایلي دي چې کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع. د یو انسان د دروغجن کېدو دپاره دا کافي ده چې څه اوري مخې ته خلکو ته وړاندې کوي. فیسبوک کې څه وکته، پوسټ یې وکته، د یو مبتدع بیان یې واورېده، یو بله خبره یې واورېده بې تحقیقه او مخې ته خلکو ته وایي، نو که د دین په باب کې دروغ وي نو دا خو بیا ډېر خطرناک دي او دا ډېر خطرناک دروغجن انسان دی. بلکې د دنیا په باب کې موږ له داسې خبره نقل کول نه دي پکار چې موږ ته څوک ویل که فلاني ځای کې دا چالو شو، فلاني دا چالو کو، فلاني داسې ویلي. د دنیا په باب کې موږ به دا کار نه کوو. ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. تپوس به کېږي موږ نه د دې اعضاء او جوارح چې موږ یې څنګه استعمالوو. د یو څیز علم نشته، ثبوت نشته، خبر معتمد نه دی، راوي ثقه نه دی، تحقیق دې نه دی کړی، فتبینو باندې دې عمل نه دی کړی او ته لګې ډایرکټ دا خبره نشر کې. قرآن موږ دې نه منع کړی یو، رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی یو. د الله نبی فرمایي دا پوره دروغجن دی چې څه اوري او لګې دې مخې ته خلکو ته بیانوي، فارورډ کوي، میسجونه لیږي او په هر طریقې چې نشر کوي په هغه طریقې نشر کوي لګي. نو زما محترم ورونو، یو خو د شعبان متعلق چې کوم صحیح احادیث راغلي الحمدلله هغه موجود دي په صحیح د احادیث په کتابونو کې په صحیح سندونو سره. شعبان میاشت دې ته شعبان ولې وایي؟ د دې په باره کې مشهور کتاب د لغت المنجد هغې کې لیکي سمي بذلك لتشعب العرب فيه أي تفرقهم في طلب المياه. د عربو په ځمکه کې د اوبه ډېرې کمې وي، تکلیف به عرب به خواره واره شو په دې میاشت کې د اوبو د طلب دپاره، نو ځکه دې ته شعبان وایي. دې کې معنی د تشعب او د خواره واره کېدلو ده، د ډلې ډلې کېدو ده، خلک به اوبو پسې خواره واره شو ګرځېده به. دا یې هغه وجه د تسمیې ده. او د شعبان میاشت د دې په باره کې دا راځي په صحیح حدیث کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به
په دې کې ډېرې روجې نیولې په نسبت د نورو میاشتو. خو امت ته څه فرمایلي؟ امت ته دا فرمایلی دي چې د شعبان د نصف نه اخوا به تاسو نفلي روجې نه نیسئ. دې دپاره چې وروستو فرضي روجې را روانې دي چې هغې ته تاسو تکړه یئ، قوي یئ. خو د الله نبي به کله کله شعبان پوره میاشت روجې ونیولې، کله به یې پکې بعضې وخوړلې، بعضې به یې ونیولې. ځکه د الله نبي صلی الله علیه وسلم قوي انسان و، مضبوط انسان و. د چا چې دا روحانیات ډېر مضبوطي، د هغه الله رب العالمین د ظاهري جسم کې طاقت اچي. اگر چې د نبی علیه السلام ظاهري جسم داسې نه و چې داسې غوټ پهلوان سړی و، داسې ډېر پیړ و، داسې نه وه. یا عام یو عادي بدن و، روحانیات یې قوي و. د چا چې روحانیات قوي که ظاهري بدن یې کمزوری هم ښکاري. الله سبحانه وتعالی کې د برداشت ماده ډېر اچولې، د تقوا د وجې نه، د ایمان د قوت د وجې نه. دی وجې نه به رسول الله صلی الله علیه وسلم د وصال روژه نیوله، خو موږ یې منع کړي وو. وصال روژه دې ته وایي چې نن ته پېشمنۍ وکړې او ستا روژه نن هم سټارټ شي او په ماښام باندې ماته نه کې او بېګا شپه هم تېره شي او بیا سبا بله روژه ونیسي او سبا ماښام روژه ماته کې. وصال یو ورځ د بلې سره وصل کول، یعنې 2 ورځې روژې نیول په یو پېشمني باندې. نبي علیه السلام کې طاقت، موږ هغه یوې ته پریشان. او اوس روژې څومره په ښه موسم کې را روانې. اوس نه بعضې کسان لګېدي یاره څنګه چل به کېږي، دا شپه ورځ چې په خوراکونو عادت او هر وخت خوله خوځېږي، شخوند وی لګي او ته پریشان وي. او بعضې خلک روژه په دې پاس کوي چې د سهار نه ماسپښین پورې خوبونه، منځونه ته ګډ وډ، تلاوت نه، اذکار نه، او بس روژه ده. او بیا خاص کر خفه نه شي دا زموږ د نسواریان رونه ټوله ورځې په دې تندي باندې به 12 بجې وي. که چا ورته یو خبرې له دویمه وکړه بس ګریوان ته وردانګي، سپېمو ته وردانګي، جګړې به راخستي، لانجې به راخستي. حالانکه روژه کې ضبط پکار دی. په دې صوم کې خپله معنا هم د څه ده؟ الصوم لغت کې ویلی کېږي التمسک، تمسک کول، او دغه رنګه حبس او بندش معنا پکې د ځان کنټرولول. دې خو دا معنا پرته ده چې ځان کنټرول کا، ځان چې کوم دی بند کا، خپل خواهشات کنټرول کا، خپل قهر او غضب کنټرول کا. او مونږه په هغې کې نورم بد اخلاقه شو. وجه دا ده چې زموږ دیني تربیت نه دی شوی او نه په هغه اصول باندې او عبادت کو کوم چې موږ ته قرآن او سنت راښودلي دي. نو د روژې خپله معنا چې کوم د صوم کې معنا د دغه پرته ده چې ځان کنټرولول او ځان بندول د هغه څه نه چې الله او رسول ته موږ منع کړي. غرض مې دا دی زما محترم ورونو، د شعبان دا 15 چې ورته زموږ پښتانه وایي او بعض وله نوم یې ښی دی شب براءه، څوک د شب برات وایي. دا په دې نوم باندې چېرته یو صحیح حدیث نه دی راغلی. بعضې خلک د سورې دخان هغه آیت پیش کوي چې انا انزلناه فی لیلة مبارکة، وایي دې لیله مبارکه نه مراد څه دی؟ لیلة النصف من شعبان. دا غلط تفسیر دی. صحیح تفسیر القرآن یفسر بعضه بعضا. د قرآن په تفسیر کې اصول دا دی چې اول قرآن د یو ځای د تفسیر بل ځای کې پخپله کوي. قرآن کریم کې 2 ځایه پخپله هم د دې تفسیر شوی دی، یو سورة البقره بل سورة القدر. سورة بقره کې الله رب العالمین فرمایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د سورة دخان دا آیت به ویسي او په دغه آیت به پیش کې التوی دا کومه میاشت وه چې دا مبارکه شپه پکې وه. دا سورة دخان کې چې ته وایې چې شپه مبارکه وه، دا د رمضان میاشت وه. نو بیا به دا د سورة بقرې آیت ویسي او هلته به سورة القدر ته لاړ شي، هلته به درته تعیین دغه شپې وکړي. الله سبحانه وتعالی فرمایي انا انزلناه فی لیلة القدر. دا د رمضان میاشت خو 10 یا یو کم 10 ورځې جوړیږي، خو دا کومه شپه وه؟ دا شپه د قدر شپه وه، لیلة القدر. لیلة وما ادراک ما لیلة القدر. دا د تعظیم دپاره ویلی کېږي. تا ته څه پته ده لیلة القدر څه شی دی؟ تی په قدر پوهېږي؟ ته د هغې په شان او عظمت پوهېږي؟ لیلة القدر خیر من 1000 شهر. دا یوه شپه د قدر دا د 1000 میاشتو د عبادت نه غوره ده چې په باقي ورځو کې 1000 میاشتې انسان عبادت او بندګي وکړي او په دې یو شپه کې ته عبادت وکړي. برابر نه، سوا او مستویه نه، بلکې خیرون. دا یو شپه ته غوره ده، دا ته غوره او بهتره ده. الله دې موږ ته ژوند راکړي او الله دې بیا د دې شپې عبادت موږ ته رانصیب کړي. وختي مې دا خبره کور کې مو کړله. ما د افسوس خبره دا ده چې خلکو سره د لیلة النصف من شعبان ډېر غم دی او شب برات به څنګه یې او دا روژه به څنګه یې او دا د شپې قیام او لیلة القدر په قرآن کې راغلی که نه او ټول مسلمانانو ته هم پته ده
او تاسو بیا وګورئ چې د لیلة القدر کم چانسونه دي 21مه 23مه 25مه 28مه یو کم 13مه شپه په دې کې زموږ ځوانان او زموږ ښځې یو سړي څه کوي کوم ځای کې ګرځي بازارونه ستړي کي وي اختر را روان دی په سپلو پسې 15 کسان ګرځي سپلی یو کسلی ورسره 15 کسان روان بازار به تنګ کړی بد اخلاقی هوها الکه ساده روجي دا مقصد هغه چې الله او رسول ویلي دي چې دا غوره شپه ده دا هیڅ سره غم او فکر نشته په هغه شپه له العب خو چې نه په قرآن نه ثابته ده او نه د صحیح حدیث نه ثابته ده زر او شل به تانه تپوس کوي یاره دا څنګه چل دی دا څنګه چل دا کومه شپه ده دا شیطان دا طریقه کوي دا شیطان سنت د خلکو نه رسته کول بدعات ډېر مخې مخې ته کول د بدعاتو اهمیت سیوا کول دا یو عجیب حمله ده د شیطان اولنۍ حمله دا په باب د شرک کې وي چې انسان مشرک د الله رب العالمین سره شریکان پیدا کی یو انسان د الله په ذات کې شریکان پیدا کی د الله په صفاتو کې د الله په قانون کې د هغه سره شریکان پیدا کی او مشرکی کی د شیطان اوله حمله دا ده چې کله دې حملې نه تا الله بچ کی الحمدلله او په توحید پوه شي د الله د ذات سره شریکان ته نه جوړې د الله صفات بغیر الله ته نه ورکې قبر بابا حسن حسین علی فاطمه او بل لوی ځوان او بابا او بل ته نه ورکې او د الله رب العالمین هغه صفت د قانون او د تحلیل او د تحریم دام ته بل چاله نه ورکې په دې خبره چې پوه شي کله چې نه حلال او حرام خو د الله ر طرف نه قوانین او نظام به د الله ر طرف نه چې په دې توحید کله پوه شي شیطان ته پته ولګي چې اوس خو سړی مضبوط دی او خيار دی اوس خطا کیږي نه اوس ورته په دې بل لار او تراته وش بل مورچه د ته جوړه هغه مورچه د بدعاتو ده دویمه حمله د ابن قیم رحمه الله دا مراحل ذکر کړی دي دویمه حمله د دای چې په بدعاتو کې مبتلا کی بدعت څه شی دی د دین اصلي دین په مقابل کې یو جعلی دین د الله نبی ورته محدثات الامور وای هر خطبه کې به فرمایل چې واياكم ومحدثات الامور ځان په دین کې د نو کار دین کې ښه په دین کې حدیث د عائشه رضی الله عنها کې راځي چې من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد الله رب العالمین هغه عمل رد کوي مردودي چې نبی علیہ السلام فرمایي مونږ په عمل نه کړی او دغه رنګه زمونږ د دې دین نه لیس فی امرنا په دې دلیل چې په دین کې به غني او ثواب به غني مونږ ته خلکو ولې دا لوډ سپیکر نبی علیہ السلام وخت کې دا مایک کې چې ته خطبه کې موږ دا دین نه غنم دا مایک لري کوم ځبه خطبه وکم دي کې مودري کوم خطبه وکوم خو یو سہولت ده چې مرګرو ته لګواز ورسي ها خلکو چې د نبی علیہ السلام وخت کې دا راډو نو دا لنټر والا مسجد نو موږ دا موږ فرض واجب نه دی ګڼلې چې دا فرض دی واجب دی او کدا نه نو بس بیا بګینی موږ ګناهګاری دا سہولیات دي دا موږ د دین یې نه ګڼو بلکې دا دنیوي سہولیات دا قالین دا وې دا په حدیث کې راغلی دا وې دا هم بدعت دی دا واسکټ چې دوی چولې دا هم بدعت دی خلکو تر شی به بدعت کوي دا د دې لپاره چې برګر باندې شبهه کوي او ته دې هم فرض واجب نه دی ویلې او نستاز په شان ته دې تم ثواب وای چې ګني واسکټ کې دې مونږ وکړو نو ګني یو په لس اجر دی یا یو په شل اجر دی دا هم نه دی ویل کچرته مونږ د دې فرض واجب وګڼل دا قالین هم ثواب وګڼلو او فرض واجب هم وګڼل او دې تم سه یو دینی دغه ورکن بیا ټیک د سہولیات د عثمان رضی الله عنه چې کله د مسجد نبوي دغه کو تعمیر او توسيع کوله ابو بکر صدیق رضی الله عنه په مغه د نبی علیہ السلام په ترتیب جوړ کړو عمر رضی الله عنه د نبی علیہ السلام په ترتیب جوړ کړو ساده باده مسجد نبوي ستنی ول د کجوري تنونه ور کړلی بر سانګي چې کم دی د کجوري سانګي په واچ لغه چت شلو او دغه رنګه ساده باده مسجد صرف توسيع پکې وشول عثمان رضی الله عنه چراغ هغه پکې سو کړ حجاره منقوشه پکې شامل کړ دا پیلر ولا د لرګي په ځای هغه زمانه کې خسته کانی وغیرہ وړ او مضبوطی پیلر ولا ور کړی او بره چې کم دی چت هغه نه د کجورو سانګي لري کړی د ساګوان لرګي حدیث کې عربی کو ته ساج وای ساج هغه لرګي چې کم دی خسته و تراشل او دغه چت په جوړ کړ د پاسه صحابه کرام ورته دا تعالی ډیره تبدیلی وکړل او دا دیوالونه ورله منقوش کانو باندې ولا هغه زمانه کې کم خسته کانی لګي او ټایل مایل لګي نو عثمان رضی الله عنه خدای نه لري کنه فرض ګڼم یا واجب ګڼم او یا ورته صحابه لګي بدعت ته وکړه نه صرف دومره ورته تعالی ډیر نقش و نگار مسجد کې وکړلو
هغه ورته دا مې ځکه وکړو چې ما یو حدیث د نبی علیه السلام نه اورېدلی او بخاري کې دا روایت راځي امام بخاري را نقل کوي عام حدیث خو موږ تاسو ډېر اورو په باب د مساجدو کې چې من بنا لله مسجدا بنا الله له بیتا فی الجنه خود عثمان رضی الله عنه په دې روایت کې راځي ما نبی علیه السلام نه اورېدلی من بنا لله مسجدا بنا الله له مثله فی الجنه اب کې د مثله لفظ نبی علیه السلام نه اورېدلی نبی علیہ السلام فرمایي چې د الله لپاره جومات جوړ کو چې څنګه یې جوړ کړی دقه شان ته به ورله الله جوړ کړي نو مثله نه عثمان رضی الله عنه استدلال وکړو په دې چې زه ښایسته جوړوم چې مال الله ښایسته محل جوړ کړي په آخرت کې مسجد ښکلی جوړوم چې هلته راله الله ښکلی محل راکړي ځکه ما نبی علیه السلام نه دا الفاظ اورېدلي زما محترم ورونو غرض مې دا دی چې مونږ ته الله نبی صلی الله علیه وسلم داسې یو کمپلیټ او مکمل دین پرېښی دی چې څه کمی او بیشی پکې نشته دی د عرفې ورځ ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم میدان عرفات کې دی د حجة الوداع موقع ده او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایتونه نازلیږي او په خپله اوښه قصوا باندې سور دی او د الله نبی خطبه فرمایي د عرفات په میدان کې د عرفې مشهوره خطبه ده په احادیثو کې ذکر ده او په هغه وخت کې نبی صلی الله علیه وسلم دا آیت لولي چې ما باندې آیت نازل شو اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا نن ورځ الله فرمای ما کامل کړو ستاسو دپاره ستاسو دین واتممت علیکم نعمتي خپل نعمتونه مې در باندې پوره کړه دلته نعمت دینیه مراد دی دینی نعمت مې در باندې پوره کړو چې احکام مې پوره راولېږل دین او د دین احکام پوره راولېږلی شو دا موبایل باندې اواز بند کړه واتممت علیکم نعمتي ورضیت لکم الاسلام دینا او ستاسو دپاره مې غوره کړی دی هغه اسلام په حیثیت د دین باندې دغه زموږ مذهب دی دا زموږ دین دی زما محترم ورونو والحمدلله علی ذلک نو دلته علما وایي ګوره الیوم اکملتو دا کاف میم لام د دې دا ماده چې کوم دا اکملتو دا داسې څیز ته ویلی کېږي داسې یو څیز داسې پوره شي چې نه پکې د کمي ګنجایش شي نه پکې د زیاتي گنجایش شي نه پکې د کمي گنجایش شي نه د زیاتي نه ترې څه کمولی شي اوس د دې دین نه او نه پکې ما او تا د ځان نه څه زیاتولی شو دین داسې کامل دی په خپل کمیس کې خو کمی زیاتی نه مني چې درزي له ورشي او تاله کمیس ونیسي که او یو لیشي دله اوږد کړی نو څنګه چلی بیا ورته دا واپس کړه لکه دا کم د پردی کمیس ترې راوړي او که یو لیشي دله کټ کړي کمې کړه بیا به څنګه چلی بیا یې نه خوښې عجیبه خبره ده په خپل کمیس کې خو کمی زیاتی نه مني او د الله په دین کې مني په خپل پیزار کې خو کمی زیاتی نه مني چې بازار ته ورځې 20 پیزارونه په خپه کې چکې چې نه زما د خپې مطابق فټ وای فټ راکا فټ راکا وای عجیبه ده پیزار دی فټ پکار دی کمیس دی فټ پکار دی دغه رنګه نور امور چې د ژوند کې هغه دی فټ فاټ پکار دی خو د الله دین دی فټ نه دی پکار هغې کې به خامخا ته ټوټې لګې هغې کې به خامخا د چا رای شاملې هغې کې به خامخا د بل چا ملاوټ شاملې زما محترم ورونو د دې اجازت ما او تا ته نشته دی یاد ساتئ دې وجې نه د دې باره کې چې کوم روایت راغلي بعضې هغه ما راجمع کړي د ځان سره چې یو روایت علي رضی الله عنه ته منسوب دی چې دا کم خلک استدلال کوي هغه درته وایم په دې ليله النصف من شعبان باندې علي رضی الله عنه فرمایي چې نبی علیه السلام فرمایلي اذا كانت ليله النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا نهارها فإن الله ينزل فيها لغروب الشمس إلى سماء الدنيا فيقول ألا من مستغفر لي فأغفر له ألا من مسترزق فأرزقه ألا مبتلا فأعافيه ألا كذا حتى يطلع الفجر نبی علیہ السلام یو فرمایل کله چې لیلة النصف من شعبان راشي د شعبان دا 15 شپه چې ورته وایي نو پاسېږئ د دې په شپه کې قیام وکئ سبا له د ورځې روژه ونیسئ ځکه الله په دې کې نازلیږي اسمان د دنیا ته چې کله نور ډوب شي الله رب العالمین نزول کوي الله رب العالمین اعلان کوي الا من مستغفر لي فاغفر له آیا څوک شته دی ما نه بخښنه غواړي زه ورته بخښنه وکړم الا من مسترزق آیا څوک شته دی چې زما نه د رزق طلب کوي چې الله رزق راکړه د رزق په باب کې پریشانه دی فارزقه چې زه ول رزق ورکم الا مبتلا فاعافيه آیا څوک شته چې په ازمایش کې پریوته دی او عافیت ورکم دغه ازمایش نه بچ کما او دغه امتحان نه وزي دا انسان او بیا وی الا كذا الله آیا دا فلانه زین څومره ضرورتونه چې دا ما نه غواړي چې درې دا روایت وي در ساره پورې دا واس کې امام ابن ماجه په خپل سنن کې دا روایت راوړل امام ابن جوزی داغه کتاب دی العلل المتناهیه
چې هغې کې هغه روایات راوړي چې په هغې کې علتونه یي د څه د حدیثو د ضعف په هغې بیا حکم کوي او علتونه یې بیانوي چې دې کې دا وجه د ضعف ده دا د ضعف وجه ده او یا دا د دې وجه ده چې دا روایت موضوعي دی او دې کې دروغجن راویان دي نو دې روایت کې چې کوم دی دا روایت موضوعي دی دا کوم چې تاسو واورئ ځکه دا فضیلت یوازې د لیلة النصف من شعبان نه دی بلکې الحمدلله تاسو صحیح حدیث اورېدلی دی چې هره شپه الله رب العالمین اسمان د دنیا ته نزول کوي د سنن ترمذي روایت دی نور محدثین هم راوړی دی او دقه اواز الله رب العالمین که یا څوک شته چې ما نه څه وغواړي وله ورکم رزق پریشاني ده ګناه یې کړی ده بخښنه غواړي چې بخښنه ورته وکړم نو لهذا د دې تخصیص په لیلة النصف من شعبان پورې دا غلط دی او د صحیح حدیث خلاف دی دغه رنګه د دې په سند کې چې کوم دی امام احمد بن حنبل رحمه الله فرمایي ابو بکر بن عبد الله بن محمد بن ابي صبره دا کذاب او وضاع راوي دی دا د دې په دې سند کې راغلی دی امام احمد بن حنبل رحمه الله فرمایي کان يضع الحديث دا داسې یو سړی چې د به د ځان نه حدیث جوړول وضاع او کذاب انسانو دغه رنګه په دې کې بل راوي راغلی دی ابراهیم بن محمد بن علي بن عباس چې دا مجهول راوي دی او مجهول چې کله په یو حدیث کې راشي دا هغه روایت قبلیږي نه او امام نووي رحمت الله علیهم دې روایت ته ضعیف ویلی دی چې دا روایت ضعیف دی بل یو مشهور روایت چې دا خلک پیش کوي هغه د ام المؤمنین سیده عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها طرف ته منسوب روایت دی هغه فرمایي یوه شپه زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ما وکته زما په بستره باندې د الله نبی نو زه د هغې په تلاش کې ووتلمه چې ګورم ورپسې ګرځم حتی چې زه بقیع ته ورسېدمه بقیع قبرستان چې مسجد نبوي کې داسې مانځه ته ولاړ دا مخامخ قبلې ته نو بقیع قبرستان دی ګس طرف ته دی نږدې دی دلته د نبی صلی الله علیه وسلم حجره مبارکه دی خوا مسجد نبوي او دی خوا د بقیع قبرستان نو زه ورپسې هلته لاړم د شپې چې ما وکته نبی کریم صلی الله علیه وسلم بقیع کې ولاړ دی سر مبارک اسمان طرف ته اوچت کړی دی او د هغې نه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم دعاګانې غواړي چې وایي زه ورته ورسېدمه او زه ولیدلمه نو وایي ما ته ویل چې څنګه راپسې ګرځې ایا ستا دا خیال دی چې الله او رسول به تا سره ظلم او زیاتې وکړي چې ته ما پسې ګرځې عایشه رضی الله عنها فرمایي وایي ما ورته ویلې د الله رسوله داسې هېڅ خبره نه ده خو زما ګمان دا و چې تاسو چېرته د بلې بیبي کمرې او حجرې ته ورغلي یئ هلته هم تشریف وړی دی ګینې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې نه نن خو لیلة النصف من شعبان ده ان الله عز وجل ينزل لیلة النصف من شعبان الى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم كلب نن لیلة النصف من شعبان ده پښتانه چوته پنځلسې وایي او په دې شپه الله رب العالمین اسمان د دنیا ته راکوزیږي او بخښنه کوي د دومره ډېرو خلکو ته لکه د بنو کلب د عربو یو قبیله ده لکه د دوی هغه ګډ یو بیزې د هغې په دې بدنونو چې کوم ویښته ولاړ دي دا ویښته چې راجمع کړي دې نه ډېر خلک بخي دلته ته پخپله دا حدیث کې خو چې کوم دی انقطاع هم ده او ضعیف هم دی په اتفاق د محدثینو خو هسې لږ ته یو بل سوچ وکړه چې دومره بهتره شپه ده او نبي علیه السلام د شپې ځان له روزي پټ او بیا بقیع قبرستان ته ځي نو په کار نه و چې بیبیانې راپاسولی وی نبي علیه السلام به تاسو ته صحیح حدیث معلوم دی د بخاري مسلم او د سننو چې کله به آخري عشره داخله شوه اذا دخل العشر الاواخر من رمضان احيا الليل وايقظ اهله وشد المعذر نبی علیہ السلام بس کول چونکه په آخري عشره کې ليله القدر دی کنه نو نبی علیہ السلام ټول کور را پاسولې کنه پاس شابه بل بیبیان ته پاسي خوبونه مکه وي دیش په عبادت وکړي او خپل احيا الليل ټول شپه بیرونه ولا نو که چرته دا ته د ليله القدر په شان تای سره برابرې دومره هم شپه وا نبی علیہ السلام د بیبي نه پټ ولې روان دی قبرستان ته او په کار ده چې د دې د ورځې بیان کړی صحابو ته تقریر کې ویلي وي مسجد نبوي کې چې عمل ګوره سب بیګاله ډېره هم شپه ده ټول ګوره پاسېږئ او نبی علیه السلام د شپې پټ راوځي او پټ د بقیع قبرستان ته ځي او بیبي هم ته نه ده خبره او ټولې بیبیانې ودې پرتې دي تاسو دا منئ عجیبه خبره ده چې نبی علیه السلام څوک نه خبره حتی چې بیبي له خواله راغه نو هلې خبره کړله زما محترم ورونو دا روایت چې کوم دی امام ترمذي دا راوړی دی ابن ماجه کې راغلی دی مسند احمد کې امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی دی خو د دې په سند کې څلور وجې دي د ضعف څلور وجې دي د ضعف اوله وجه حجاج بن ارطاء ورته حجاج بن ارطاء چې کوم راوي دی دا د جمهور محدثینو په نزد ضعیف هم دی مدلس هم دی د علما او طلبا ملګري پې پوهېږي
او دغه رنګه بل پکې یحیی ابن ابي کثیر دی چې مدلس دی او دی روایت کړي په عن او په عن چې کله روایت وکړي یو مدلس راوي او تصریح د سماع او د تحديث ونکي هغه روایت ضعیف وي. دا اصول دي د محدثینو او دي کې تصریح بالسماع نشته نه تصریح بالتحديث شته دی او په عن سره روایت نقل کړي. دا دوه وجه. درېمه وجه یحیی ابن ابي کثیر روایت کوي د عروه رحمت الله علیه حالانکه یحیی ابن ابي کثیر رحمه الله د عروه سره د سره ملاقات نه دی شوی نه دي احادیث اوریدلې دي انقطاع پکې راغی. بل وجه څلورمه حجاج ابن ارطاء د یحیی ابن ابي کثیر نه دا روایت نقل کوي او حالانکه د دوه مینس کې هم انقطاع د ملاقات نه دی شوی. د لقاء معاصرت مسله ده د مسلم په مقدمه کې استادان ذکر کوي امام مسلم راوړی ده او د امام بخاری رحمت الله علیه او د امام مسلم رحمت الله علیه کې اختلاف دی ځکه امام بخاری رحمت الله علیه په باب د حدیث اخستو کې سخت دی شدید دی. امام مسلم رحمت الله علیه چې بس صرف معاصرت ثابت چې جدا راوي د دې د هم عصر د یوې زمانه بس اوریدل به تکړی کله چې ما غن اوریدلی امام بخاری الله د دبل لقاء ول ثابته لقاء به شوی ملاقات به شوی نو بیا به مونږ چاو بس حدیث به خسته ثقه راویان دي خو لقاء امام بخاری شرط کوي یوازې په معاصرت فیصله نه کوي معاصرت سره غل لقاء شرط کوي امام بخاری رحمت الله علیه چې د سره د چا لقاء نه ده شوی او د سره ملاو شوی نه دي او روایت ته اوریدل نه دي نو دا روایت څنګه قابل قبول شي. نو په څلور وجو باندې زما محترم ورونو دا حدیث دا هم ضعیف دی او په ضعیف حدیث زموږ دین نه دی بینه. بل روایت چې داخله کې پیش کوي امام ترمذی راوړی امام ترمذی دغه حدیث بارک وي دا کوم چې اوس ما ذکر کړه دا د شپې قصه د نبی علیه السلام. امام ترمذی رحمت الله علیه فرمایي سمعت محمدا ما د خپل استاد محمد صاحب نو اوریدلی. محمد څوک دی؟ محمد ابن اسماعیل البخاری رحمه الله. کلم چې ترمذی کې تاسو ګورئ چې سمعت محمدا یا قال محمد د خپل استاد امام بخاری یادوي چې زما استاد محمد بن اسماعیل البخاری رحمت الله علیه چې یضعف هذا الحديث هغه دا حدیث ضعیف ګرځاو چې دا د شپې نبی سره بقی ته تللی دی او دا قصه پکې شوې ده چې دومره ګناونه معاف کیږي په دې شپه باندې دا حدیث به ضعیف کولو. وقال يحيى ابن ابي كثير لم يسمع من عروه والحجاج بن ارطاة لم يسمع من يحيى ابن ابي كثير. او دایم فرمایلی امام بخاری رحمت الله علیه چې یحیی ابن ابي کثیر د عروه روایت نه دی اوریدلې او حجاج بن ارطاة د خپل استاد ته چې نسبت کوي یحیی ابن ابي کثیر ته د روایت نه دی اوریدلې دا د استاد نه دی. دا امام ترمذی رحمت الله علیه په خپل په سنن ترمذی کې د دې حدیث د لاندې په دې باندې دا جرح کړی دی. امام بخاری رحمت الله علیه جرح پر نقل کړی چې دا حدیث دا ضعیف دی. زما محترم ورو دغه رنګ بل یو روایت چې داخله کې پیش کوي هغه څه دی هغه د ابو امامه الباهلي رضی الله عنه ته منسوب یو حدیث چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی 5 ليال لا ترد فيهن الدعوه اول ليله من رجب وليله النصف من شعبان وليله الجمعه وليله الفطر وليله النحر. دا الله نبی وی فرمایلی 15 شپې داسې شپې دي چې په دې کې دعا نه رد کیږي که چا پکې دعا وغوښتله. په دې کې یو د رجب اولنۍ شپه ده دویم لیله النصف من شعبان د شعبان 15مه شپه او دغه رنګه بل د جمعې شپه بل د وړوکي اختر شپه او بل یوم النحر شپه یعنې د غټ اختر شپه. په دې 15 شپو کې چې څوک قیام وکړي او دعا وغواړي نو دا رد کیږي نه. دا روایت امام ابن عساکر په تاریخ دمشق کې راوړی دی او دا روایت چې کوم دی دا روایت سندن دا موضوعي روایت په څلور وجو باندې د موضوعي منګړت د ځان نه جوړه شوې قصه ده خبره ده. اول ابراهیم ابن ابي يحيى الاسلمي دا راوي پکې راغلی دا ضعیف او متروک راوي دی. دویم دې کې یو راوي راغلی ابو قعنب او د حالات نه دي معلومه چې د کوم راوي حالات نه معلومه غیته په اصطلاح د محدثینو کې مجهول وي او د مجهولینو نه روایت نه اخیسته کیږي چې سړی اړو پته نه لګي څوک دی څوک نه دی او ته داغه روایت نقل کې. اوس هم دی وخت کې کچرته یو خبره چا وکړه او دغه نه دی معلوم چې ویل چا د زراعي نه معلوم نو د دنیا یو خبره څوک نه مانی نو د دین خبره څنګه مانی نبی علیہ السلام ته منسوب خبره څنګه مانی دا خطرناک خبره ده. د الله نبی فرمای په ما باندې دروغ داسې نه دي لکه په بل چا چې ته دروغ جوړي. من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار.
چا که په ما باندې قصدن دروغ جوړ کړه متعمدن کې دا فایده ده که انسان خطا شي د خطای نه وایي چېرې دا حدیث به صحیح او بیان کړي نو د الله نه رانیسي ځکه بې علمه و چې کله ورته پته ولګېده چې هلکه سند ټیک نه دی نو بیا دې نه بیانوي دې نه بعد دې نه بیانوي قصدن ځکه بیا خو قصدن بیانول شو کنه تا ته علما وویلي محدثینو فیصله راغه چې هلکه روایت صحیح نه دی مجهول راوي دی پکې موضوعي و روایت دی نو بیا ته څنګه بیانوي بیا مه بیان بیا متعمدن کې راځي قصدن یې بیانوي اوس لګوي مخکې ستا یو عذر و هغه عذر د جهل و نه پوهېدلې ستا په علم کې دا و دا روایت به صحیح خو اوس خو ستا عذر ختم شه که نه دې نه بعد یې مه بیانوه ځکه د الله نبي فرمایي که ما باندې چا قصدن دروغ جوړ کړه قصدن ما ته یو خبره منسوب کړې او ما نه ده ویلې ځان له دې په جهنم کې ټکانه جوړه کړي والعیاذ بالله خطرناکه خبره ده او بل دا ابو قعنب بیا را لګېږي د صحابي سیدنا ابو امامه الباهلي رضی الله عنه نه روایت نقل کوي نو ابو قعنب په خپله مجهول او دغه رنګه د بیا د دې صحابي نه سماع هم نه ده ثابت نو دا پکې بله وجه ده د ضعف او دغه رنګه دې کې یو دا درېیمه وجه شوه څلورمه وجه ده د وضعي چې دا موضوع روایت چې په دې کې بل راوي راغلی عبدالقدوس ابن مرداس دا راوي چې کوم دی دا هم مجهول دی او د حالات نه دي معلوم او مجهولین نه دین نه نقل کېږي دغه رنګه دی باره کې بل روایت ابو هريره رضی الله عنه ته منسوب دی آپ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی و چې من صلى ليلة النصف من شعبان 12 ركعة يقرأ في كل ركعة قل هو الله أحد 30 مرة لم يخرج حتى يرى مقعده من الجنة ويشفع في 10 من أهل بيته كلهم وجبت له النار چا چې په لیلة النصف من شعبان ان شعبان پن لسمه شپه باندې عبادت وکړو 12 رکعات یې وکړو او په هر رکعت کې قل هو الله احد سورت 10 ځله ولولي ګوره ته 10 ځله ولولي په هر رکعت کې دا به دنیا نه نځي تر دې پورې چې دته به الله د جنت خپل محل او ځای وښیي په خوب کې یا په بله ذریعه وبیني چې هلکه زما هغه ځای دی په جنت کې او دغه رنګه ورسره به دی د خپل کور والاو هغه لسو کسانو چې جهنم ورله واجب شوی دی د هغې شفاعت به هم کوي دا روایت امام ابن جوزي په الموضوعات کې راوړی دی چې د هغه مشهور کتاب دی الموضوعات موضوعي روایات یې پکې راوړی دی او دا روایت هم موضوعي و منګړت روایت دی ابو اسماعیل عبدالصمد بن محمد القنطري راوي پکې دی ابو الحسن علي بن احمد البزناني محمد بن جبهان عمر بن عبد الرحيم دا ټول مجهولین روات دي او دغه رنګه بل پکې راوي دی لیث بن ابي سلیم چې ضعیف دی او سیء الحفظ دی لہذا دا روایت چې دی دا موضوعي روایت او دې کې قعقاع راځي چې هغه روایت د ابو هريره رضی الله عنه نه کوي حالانکه د قعقاع رحمه الله د ابو هريره رضی الله عنه سماع ثابت نه ده او امام ابن جوزي رحمه الله فرمایي وایي دا روایت موضوعي دی حافظ ذهبي رحمة الله علیه فرمایي اسناده ظلمات الى بقیه پورې د دې په سند کې چې څومره راویان دي دا ټول تیری دي تیری من مجهول لې پته نه لګي او تیرو والا روایت څوک نه اخلي زموږ دین واضح دین دی د تیرو دین نه دی الحمدلله دغه روایت کې خدا راغه چې 12 رکعات به کوي هر رکعت کې به څو ځل قل هو الله احد وایي 10 ځله کوي اوس د بل روایت وګوره د علي رضی الله عنه ته منسوب روایت دی کې وایي علي رضي الله عنه فرمي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة النصف من شعبان قام فصلى 14 ركعة ثم جلس بعد الفراغ قرأ دلت سورة كاتش سور لس ركعته النبي عليه السلام علي رضي الله عنه النبي عليه السلام سورة كاتش وقرأ وديش سور لس ركعته بعد بیا کیناست نبی علیہ السلام نو کیناستونه بعد سوک بیا نبی علیہ السلام کیناست چې فارغ شد مزنه فقرأ بأم القرآن 14 مرة وقل هو الله أحد 14 مرة وقل أعوذ برب الفلق 14 مرة وقل أعوذ برب الناس 14 مرة وآية الكرسي مرة بیا نبی علیہ السلام کیناستو په دې ناسته باندې سورة فاتحه سوار لزل ویلا قل هو الله أحد سوار لزل ویلو او قل اعوذ برب الفلق سوار لزل ویلو قل اعوذ برب الناس سوار لزل ویلو او آیت الکرسی چې کوم د یو ځل ویله او وای دا نبی علیہ السلام ما په دې عمل باندې لیدلې دي او بیا دا غینه بعد ویلي دا آیت ولستر سوره التوبه چې ولقد جاءكم رسول اغایت عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالرؤوف الرحیم اغایت هغه وی ولست بیا نبی علیہ السلام
نو چې کله بیا نبی علیہ السلام فارغ شه د خپل منځ نه نو سألت عما رأيت من صنيعه فقال ما ته تاسو کې د الله نبی دا تاسو کوم عمل وکړو د الله نبی راته فرمایل من صنع مثل الذي رأيت كان له ك20 حجة مبرورة وكصيام 20 سنة مقبولة فإن أصبح في ذلك اليوم صائما كان كصيام 60 سنة ماضية وسنة مستقبلة. دي ته ویل کېږي ډېره مبالغه فذلك بيخين بانتهاء مبالغه. وچا چې داسې عمل وکړ لکه دا تا چې بيزه ولیدل مې علي وایي دې انسان له به الله د 10 حجونو اجر ورکړي. هغه حج چې حج مبرور دی 10 حجونه به ولیکلی شي او د روژې اجر به وله ورکړي چې قبوله شوې روژه د 10 کالو او که سار یې کړلو او سار له ورپسې بیا روژه م ونیوله نو دا به داسې شي لکه دا چې 15 کاله روژه و تیر عمر کې او لکه 1 کال چې پر روان عمر کې د روژې. دا روایت چې کوم دی دا هم موضوعي روایت دی. شعب الایمان کې امام بهقي راوړی دی. شعب الایمان دا مشهور کتاب دی 9 جلد کې دی. اوس تخریج سره هم راغلی دی کیدای شي اوس زیات شوي موږ سره خپله 9 جلد کې او دا امام ابن جوزي رحمه الله په الموضوعات کې راوړی دی او په 15 وجو باندې دا موضوعي دی چې هغه وجې زه اوس نشم ویلی ټایم ختم. په 15 وجو باندې دا روایت دا موضوعي دی او روات پکې 15 مجهولین دي او مجهول روات دا غي حدیث نه قبلېږي. امام بهقي رحمه الله فرمایلی دي في روايه قبل عثمان بن سعيد مجهولون و د عثمان بن سعيد نه مخکې چې دا څومره راویان په دې حدیث کې راغلي دا ټول مجهول راویان دي. لہذا دا حدیث چې کوم دی وي دا د منلو وړ نه دی بلکې دا موضوعي او منګړت روایت دی. او دغه رنګه امام بهقي رحمة الله عليه فرمایي يشبه ان يكون هذا الحديث موضوعا وهو منكر. دا موضوعي رواية ومنكر رواية دي. حافظ ابن جوزي رحمة الله عليه فرمایي هذا موضوع ايضا واسناده مظلم وكان واضعه يكتب من الاسماء ما وقع له ويذكر قوما لا ما يعرفون. ودا حديث اغه انسان لیکلی دی چې هغه داسې یو انسان ودا د تور تیارو والا روایت دی وکانه واضعه او د واضع چې کوم نه چا چې دا حدیث د ځان نه جوړ کړی دی یكتب من الاسماء د بوی د ځان نه راویانو نمونه لیکل. یكتب من الاسماء ما وقع له چې سم ولا واقع شو ذهن کې براغه خیال کې بس پلانی د پلانی نه اوریدل پلانی ګل خان د پلانی خان نه اوریدل هغه د ډیران ګل نه اوریدل هغه د جمعه ګل نه اوریدل پلانی بس. قال رسول الله عجیب خبره د بوی دا کار کو د کدا مرض د انسان کې د دې خلکو نه حدیث ناخسته کیږي زما محترم ورو دا څه ټوکې ټقالې خو نه دي چې مجهولین نه روایت نقل کې او د ځان نه روات جوړی لګیای. هغه یو وزاع د امام احمد بن حنبل رحمة الله علیه په زمانه کې او غالبا هغه سره یحیی بن معین که زه نه خطا کېږم دواړه یو مجلس له لاړه وزاع پاسې د دروغ روایت جوړ دا روایت ما اورېدلی دی امام احمد بن حنبل نه هغه اورېدی پلاني نه پلاني رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورسه. هر زمانه کې چې کذابانی واضع دا اکثر دا وعظونه والا نه دا تقریرونه چې کوي وعظونه دا اکثر کذابانی او دا کم چې دا صوفیه دي او دا روافض کذب چې ګوري د دروغو بوجۍ چې ګوري کنه لنډه فارموله درته وښیم د دروغو بوجۍ د چا سره دي روافض د صحابو دشمنان او صوفیه و دوی سره داسې نوادرات دي چې حیران به پاتې شي. دومره دروغ دي چې په دنیا کې به د کافر نه مې اورېدلي دومره دروغ دي دوی سره. نو دا حدیث جو امام احمد ناست دی بل روایت جو یحیی بن معین پکې یاد او هغه نبی علیه السلام مستو سره غوي ملاو شو لکه دا امام احمد دی او زه یحیی بن معین ول په دنیا کې واځي ته احمد او ته یحیی بن معین ډیر یحیی بن معین نورم شته او ما دا بل نه اورېدلی بل احمد هم شته ما دا غن اورېدلی. غریبانان یو بل ته ګوري مشایخ یو بل ته ګوري دا څه پاگل باندې وړي څومره وزاع او کذاب انسان. بعضې وخت کې داسې کسانی دا هم په تاریخ کې ډېر تېر شوي دي. هارون الرشید یو راوستو هغه زندیقو 4 زره احادیث د ځان نه جوړ کړي وضاع انسان کذاب. علماو چې معلومات وکړو هغه وخت حکومتونه مضبوطو دا اوس خو قل هو الله احد نشي ویلی اسملو ته رسېدلي قل هو الله احد نشي ویلی او بسم الله نشي ویلی. داسې نمونې په دې پارلیمنټونو کې ناست دي داسې ناشنا نمونې نوادرات ناست دي هلته. هغه وخت کې حکمرانان که بالفرض ظلم به هم کو کار څنګه به خو په دین خفه کېده د علماو خبره به اورېدله د دین خلاف بچانو مرۍ نه به رانیو ځکه اسلامي نظام و خلافت قایم و ټوکې ټقالې خو نه وي فورا به کمپلینټ کېده په یو سړي باندې سړی مجرم دی. چې کله هارون الرشید راوغوښته دا دې ولې دا حدیث جوړ کړي دي بس وایي جوړ کړي مې دي او دا چلې هغه ووایي چې دا سر نو په دې وخت کې په خندا شو هارون الرشید صبر ولې دې وخندل دې غوره شه
هغه ویلې ومې خندل ځکه په تا پورې چې ما خو 4 زره حدیث جوړ کړي نو ما خو هسې جوړ کړي دي خلک مې ځای ته پې ورسول نو ته که زما نه سر م ووایې نو څه هغه ورته ویل پرېږده موږ امت له الله داسې ځوانان راکړي د محدثین نومونه ورته واخسته ستا دا منګړتې قیسې به تې داسې راوباسي لکه ښځه چې د وړو نه یخته راوباسي زنانه چې په یختو کې دا وړو کې یخته وګوري راوباسي دي که نه داسې ترې راوباسي یخته بار وغورځوي وی الحمدلله او مونږ وایي داسې ځوانان تیار کړي دي امت کې محدثین چې هغې ته ای سره چاڼ دی چاڼ ستا دا روایت به داسې چاڼ کي او د امت ته به وایي چې ګوره دا دروغ دي خیال کوئ ځان ته وساتئ الحمدلله زموږ امت ته الله رب العالمین داسې علما محدثین دی ورله ورکړي دي دې وجې نه زما محترم ورونو غرض مې دا دی نور بعضې روایت هم په دې کې شته دی موضوعي او ضعیف په دې به اکتفا وکړو ټیم هم ختم شه غرض دا دی زما محترم ورونو زموږ دین کره دین دی الحمدلله په صحیح سندونو چې دا کم څه ثابت دي په دې عمل پکار دی موږ هغه سر ته ونه رسول ته په موضوعاتو پسې ګرځئ الشیخ ابو سعید صاحب به دا خبره کوله الله دې وبخي هغه ویله که دا صحیح حدیثو کې چې کوم سره راغلي دا خو اول سر ته ورسوئ تاسو لا په موضوعي او په ضعیفو پسې ګرځئ چې په هغې عمل وکړو په دې صحیح باندې دې کله عمل وکړلو دا صحیح سند باندې چې کوم اعمال راغلي دا تاسو سر ته ورسول زما محترم ورونو الله سبحانه وتعالی دې موږ تاسو ته علم نافع راکړي الله رب العالمین دې موږ د صحیح دین پویدونکي او هم د دې دعوت کوونکي وګرځئ اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا دا ملګری وایي د جنابت په حالت کې خوب کول څنګه دي بالکل جایز دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم به حدیث کې راځي امهات المؤمنین نه حدیث نقل دي نبی علیہ السلام د شپې په ابتدا کې غسل کړی په مینځ کې کړی په اخره کې کړی دی تر دې پورې د فجر د اذان نه بعد کړی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام به په حالت د جنابت کې صرف اودس به وکړلو بیا به ویده شو او حتی په رمضان کې دا کار کړی دی او بیا به تر فجر پورې چې کله به نبی علیہ السلام په حالت د جنابت کې خوب به وکړو او بیا به اذان وشو هغې نه بعد به نبی علیہ الصلوۃ والسلام غسل وکړو سار مستبر ووت نو د جنابت په حالت کې د خوب جایز دی خوب جایز دی خو صرف دا ادب راغلی که ته خوب کې نو اودس وکړه دا اودس هم څه واجب نه دی فرض نه دی که دې ونه کړه ګناهګار نه خو یو قسم په پاکۍ کې به ته دغه شي په اودس سره د خاوند اجازت نه بغیر صدقه کولی شي زنانه خو اله چې د زنانه خپل مالي او چې کله د خاوند مال دې سره پروت دی د خاوند امانات دي او ورته دا زما پیسې دي او دا کېده وه نو چې څوک پورې خاوند اجازت نه کړی نو هغه به صدقه نه کوي حدیث د صحیح بخاري کې دا راغلی دی او دغه رنګه امام بخاري رحمه الله دې باندې مستقل ابواب لګولي دي چې زنانه به صدقه کوي د خاوند په مال کې د هغې په اذن باندې چې کله خاوند ورته اجازت وکړي ځکه کله خاوند داسې مصروف ډېر نو هغه غواړي چې یاره دا بعضې صدقات د غریبانانو خلکو له زما په رشته دارانو کې یا ګاونډ کې ورکړی شي خپلې کور والا ته وایي دا پیسې بیلې واخله دا ځان سره کېده دا فلانی کونډه رنډه زنانه د دې له صدقه ورکه او یا زکات ورکه نو دا به اله ورکړي چې د خاوند اجازت وکړه خپل مالي نو بیا خیر د اجازت ته ضرورت نشته دی دې کې تفصیل دی دا کم ماشوم چې وایي پی سکي او د بول وکړي د انسان په کپړو باندې نو که دا هلکي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه هلک چې هغه د مور په اسکي نور خوراک نه کوي فیډر وغیره نه استعمالوي او دی بول وکړه په یو کپړه په لباس باندې دا به صرف چې کوم دی یورش من بوله دی باندې صرف رش کېږي رش مانه سي چاڼکه اوبه پې کېږي او دغه رنګ ویغسل من بول الجاریه که وړه جینۍ وه ماشومه وه او هغې بول وکړه اگر که د مور پی خوري نو دا به انځلی کېږي علت یې څه دی حکمتونو پسې بعضې علما ګرځي حکمت پسې مه ګرځه د نبي علیه السلام حدیث چې راغی دا کافي ده بعضې علماو دا حکمت ویلی چې یاره چونکې هلکان په غېږه کې ډېر راخستی کېږي مینه ورسره ډېره کېږي او جینکۍ کمې نو که د هلک د بول هر وخت انځل راشي نو دې کې به تکلف سیوا شي دا راته چا ویلي تاسو به داسې چې هلکان به راته ګران الحمدلله موږ ته خو جینکۍ د هلکانو نه ډېرې ګرانې دي دا خو د جاهل سړي کاري چې هلک ورته ګران او جینۍ ورته نه ګران دا الله نعمت دی اولاد دی او لور خو د پلار سره ډېره مینه کوي نو دا غلطه خبره ده علت ما ته صحیح نه ښکاري الله اعلم کېدای شي زه به پکې خطا یم
بله وجه دا ده چې علماو ذکر کړی دا دا یو طبي شانته وجه ده هغه دا ده چې د دې الک دا بول چې دي دا رقیق دي او دې کې بدبو کمه ده نو لہذا دا په چڼکاو باندې هم د ځایله کېږي او د جینۍ دا بول چې کوم دي دا سخت دي غلیظ دي غلاظت پکې دی او بل د دې بدبو تیزه ده د جینۍ چې کوم بول دي د دې بدبو تیزه ده نو لہذا د انزل پکار دی والله اعلم صفونه برابر کېږي مخشران له مخکې صفونه کې